خو دا څه وکړه چې مو یو ملګری دی رئیس ته یو ښکلی د مینې شعر وایه. زه به هغه ته شعر ویم. رئیس ته مونږ هم فالو کړی، زمونږ هم ملګری دی، پته نه لګي چې ولې زما خلاف لاړ. خو تا ناشته مشکلانی ملګری دی، داسې چې دا جلکۍ ته تلی څه خورۍ وي، خو ته خو حقیقي مینې کیسه نه بیانوې که نه. زه داسې ته یم چې چېرته به مو په سار د کوټې په سارو د ملاقاتي نه کړل، چېرته داسې ګاڼې ونې وې پاکې بوټیو کې د دیدنو نه کړل. نه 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 نه، الله دې خیر وکړي، دا ټپې ورته ډالۍ کوم. واوره څه خوایي که نه، چې که مناسبه درته ښکاري، که مناسبه درته ښکاري، په مخ سپیړی راکوه، ولاړه یم. او ژوند د سرو سکروټو بارې، ژوند د سرو سکروټو بارې، په کاغذي اوږو دې وړم ایره دې کړمه. او زما بله ټپه ده چې په پسرلي خوشحاله نه یم، په پسرلي خوشحاله نه یم، د ونو څانګې د یار کور پنا کوینه. دلته والا کثرت خوانده وي که دا د شعري نه وي صحیح دو، خو ته عاشقۍ جامه نه کړې چې مې ټپا ته ولګې چې په تو تکلیفي نه دا ټپي دي، نو جو ته په ټپه پوهېږي نه، په شعر پوهېږي نه، نو زه تا څنګه چلوم؟ دین دې تېرې دي که نه دي دینې تېرې؟ نو ته خو موته داسې کې شعرینه هغه شعرینه یایي چې زړه پرې کوي، ټپې هغه ټپې یایي چې سړی بربودوي. هنره دا ده کې توی واقعي سای خولې نه نه راوځي. ای جی څه وایمه؟ ویما وایي که نه چې په زړه مې ته وې خدای رانه کړې، په زړه مې ته وې خدای رانه کړې، اوس که تمامه دنیا را کړې څه یې کړمه. ملګرو یو یو ګل څنګه ښه ټول ملګري، نو بس هم په دغه ټپه کې مې ته قیصه ټوله راغونډه کړه، خو ته نه پوهېږي. نو زه په راغونډ شوم د تو ټوله کیسه کې، خو نه دی د ته میلاو شوی، خو نه دی د ته میلاو شوی. زه داسې د ته یایم که نه چې نه دی د ته کیسه ته ټوله، خو د ټپه کې د عین هر چې د اوف له هوکړل. زه داسې د ته یایم یو پلاور څنګه ګایز ښه نه یم مسلمان لیرې په پښتو کې، خو دا سب دې کړې به چې دی کېر مخته دا سب دې د شلډا ځای نیولی وای چې د سړي سره والله که بل سیګر نه جګ ټیټا شي دا به مو وي ایمو دا ایمو دې پرې ځي ولې دا یاره په کار خو وشي داسې شوی دا غیندې کنه ته مو خبرې نه مانې کنه دا خو به اولته ډزې کې ته چېرته ډزې وکړم ډزې دې په ویرکنې وایي ول د خپلې مینې دپاره ډزې وکړم بیا به زه وکړم زه مینه کې مینه کې مینه کې سار په سار غمینه دي سیدو ملګرو مجرم څه شوې دومره موته مو ته راته زر کسون نستی چې د زرو کې یو کاس میان دی کنه کدا پنځه سوه یا زر میان وي دی د موته وایي چې دی تکلیف نه وي کلی دلې غامه نه وي کلی زین د زرو کې به یو سړایا خپل خبر وک نور سر براکا کو ملګرو پلی یرا لکه سم دا اول خپل خبر وکي ها زین چې د زرو کسو کې به یو خپلې مینې ته نه وي رسېدلی نو ته وي داسې درته وایې یا دا خو ټول دا نه کتابا بربو دې چا نه دی لیدلی زه تا ته وایم اول ته خپله خبر وکړه مونږ به سره بیا زه داسې میان شوی زه داسې ته وایم که نه مینه کې زه خو چې کله که نه میان شوم مو خو چې چېرته ریغ شای لیدو جنان ته م به مخې ته نیوه چې دای تو سیدو چې چېرته ریغ شای وو چې چېرته ریغ ریغه میوه به وه ریغ شای وو مو به جنان ته رسول خو مو څخې مینه وکړه ان تر دې چې په مخې ږیره ر نه روغله نه ره ما په ویر بغه شوه سیدو مو چې سیدو ویسه مینه ویسه لرم دغسې جامه ویسه کم ګاب شاپ شپې عمال بمباس د ویتان چې جماعت المنځه ته کنه چېرته جماعت المنځه ته به چې روتو یې نه بعد به بیا نه را موږ کېنولو ان تر شپې دوه بجو پر وې ډبل ټیپ کوی ظالمانو درې سوه کس جامې بسرا کړې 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 ان ناون یار څو ښه نو بیا بیا باسه چې چېرته به داسې خوشحالۍ ځای ومو به دای خو به راولو چې چېرته داسې غب ومو به دای په یوه ځای سره ګرځېدو که نه لکه هغه چې کسې دنې دې بیا په ایدبر کې ووالې او ته چې کله میینه شوې که نه داسې دې وکتو زړه یې دنه یوړو چې داغه خو ها که نه چې په دغه عجب ایج کینګ زه یې ګورې خبره ته خپله قیصه لږه راغونډه که خپله قیصه وکړه چې مونږ ستا قیصه خو هم وورو ته ټول نو قیصې اورې موږ خو ټوله غونډه کیسه ته وکړه چې
مو سره خا مینه کړی دو نی تو سره مینه نه دو کړی چر کې دی دی دان می دانا و سره کړی دی کنه دی دی کړای صحیح دو دیدن د سر په بدل دی آفرین دیدن د سر په بدل دی چې سر ساتي خوري وکړي دیدنونه یی مزدیګر خوی دیدن وسی مازیګر خوی دیدن وشي ها ورکه غرمش لیلا کور کې خوبونه خوبونه او تو څه ټیم کې